دوی څونه سودا د ازلی ازربایجان وړه دا څه تقریبا 16000 د پاسه 16200 روپۍ خدي دا څه ترتیب باندې وړي او 10-15 ورځې پس چې هغه خرڅه کی نو بیا مالا پیسې لکه مطلب لګي لګي یاره کې یا په یو ځای را کې بیا دغه څه نور کر زوړي دې چې بروم بيزل تاسو ته چې مال سودا را کې یو ځای خرصوم نو تاسو دې سي اعتماد ډایرک لکه یو زنانې سړی څنګه وو کې کنه بروم بيزل پیسې راوړي نه پیسې خو نه راوړي سلګي ډېر وي 2-3000 روپۍ ور سره خو بس ما ته دا خبر وکړه ما بس بیا مې سن شو ویلې دا سمې نور بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زمون په تنظیم کې ادارې کفالت مونږ د دې د پاره د سېکټر راخ کړل چې مونږ د معاشري نه غربت ختم کو خلکو لپاره د روزګار اپورتونټیز ورکو کم زنانه چې د غربا او یا د سوالګرو په شکل کې زمون کورونو ته راځي او لشل لوپه زکات او صدقات غواړي زمون د کور مشرانې او لشل لوپه ورکي دا د هغه عدد جوړ شي په هر هفته کې هغه بیا راځي او هغه خیرات وړي او ځان ته سوالګری وي او سوالګری جوړ شي وي زمون کور ته مختلف دغه شان زنانه شکل کې یا د یتیمانانو په شکل کې راځي او خیر او زکات غواړي خو نن زمونږ کور ته داسې یو ببو راله چې هغه یو پیغام د ځان سره راوړو یو موټیویشن د ځان سره راوړو یو میسج د ځان سره راوړو زه غواړم چې تاسو زما د ویډیو تر اخیره پورې وګورئ هغه ببو د ځان سره دا سامان راغسته او دا خرسي په کورونو باندې خیر نه غواړي زکات نه غواړي صدقات نه غواړي زمانه صرف دا والی مال بګي زما ګټه راکې زه کیناستم هغه له ملک ټایم ورکو د ببونو مې د کہانې ته پوسو کو ډیره موټیویشن کہانی ده چې زما په کور کې زما خاون نشته دي دوه زامن میو یو زوی مې چرسی پوډر یو هغه د ورکشه وی دي مکمل پته نه لګی د هغه زوی یو خزه ده زما انګور ده او شپږ زامن دي زه د هغه د پاره ګرځم دغه خزه د پاره او دغه شپږ زامنو د پاره سوال نکوم دا ګرځوم او دا خرصوم په کورونو باندې او زه هغه له ما حمله هغه ګټه باندې روټه وړم ما ته پوسو کو سامان دې کم زنه اغسته دي وی چې بس واړه کې د اصغر دکاندار نظر په سوار ل 1000 روپو کر سامان مې راغسته دي دا کرس چې کله زه خرص کما اغله به سوال ل 1000 روپے کرز ور کما خپل ګټه به سیټ تکما کله د سوال ل 1000 روالم کله د 15000 روالم ما یو غواړم دا هغه ته ما ډیرو وی چې تاسو ل د تنظیم سایډ نام ان شاء الله رمضان پټ پکیج هم موږ درکو زموږ کوم اکټیویټی روانه ده د اختر د پاره چې کوم اختر عيد گیفتس تي هغه بم تاسو وړو تاسو ماشومانانو ته ميلو شي خو خپل می دا چې دا موټیویشن تاسو سره شریک کما نه تاسو نه سوال کوم نه مننت کوم دغه یو پیغام در سره شریکوم چې کوم سوالګری زنانه دي هغه ته اپورتونټیز پکار دي یا کوم سوالګری سړیان دي هغه ته روزګار دا هم زنانه ده تقریبا د 50-60 سال ببو ده زه په کیمرا راوستل نه غواړم دا سامان ځان له خرسي په کورونو باندې او غواړي چې زه پدې باندې غټو کوم خلکو ته خپل کور ته سامان وسم چې تاسو دومره تاون سره د دې زنانه سره وکې چې دا کم اس کم د خپل سامان چې کم دی دا د قرضونه ختم کیو په پیسو باندې ځان لواخلی صرف شل 1500 روپو د پرسته سونه کوشش کوم د غنران پښتانه به د دې زنانه سره د مرسته کې ان شاء الله چې کله تاسو شل 1500 روپې د زنانه ته مونږ ورکړي نو دې لپاره مونږ په نغدو باندې سامان والو د اصغر دکاندار نه د اصغر په دکان کې ویډیو به ان شاء الله کو او دې به بوته وجه دسته د نغدو سامان دی و ځان له خرڅوا غټه په جیب کې دوا او هغه شل 1500 راوړه د اصغر دکاندار نه هغه سامان اخله دې مونږ تر اصغر دکاندار نه خره کړی دا پته را کړی دا مونږ زو ان شاء الله سوړی ته اغه کلیپ هم تاسو سره شریکوم چې اصغر سوي ان شاء الله دغه قرض بوله مونږه پښتانه په شریک باندې ختمو چې دغه شان بډایګان نور موټیویټ شي دغه شانتي سوالګری ختم شي او د روزګار لپاره حل ځلې شروع شي نو دا سوال مینت نه دي صدقات هم زمونږ روان دي زکات هم زمونږ روان دي راشن پروګرام هم زمونږ روان دي خدای یو دې سي موټیویشن کہانی د جرمبه زم موټیویټ کړم او بیا ځ غواړم چې څومره ویور دي تاسو موټیویټ شي صرف شل 1500 روپے د ببو سره تاسو د خپل طرفه تاونو کې کلس کوي کو شل کوي کو دوا کوي کو درې کوي په دغه ځې پیسې نمبر باندې تاسو او دا غرا ولېګه په واتس اپ باندې زموږ سره کانټاکټ وکړه سمره چم کیږي ان شاء الله دغه زنانه له مونږه دغه شان سامان اخلو راځي جروم به د اصغر دکاندار سره ميلو شو بیا به ان شاء الله تاسو په پیسو باندې دی به بوله مونږ سامان اخلو الحمدلله مونږ د اصغر بایجان دکان ترالو رومبه خودوی ته زه خراج تحسین پېښ کوم داد ورکوم چې دغه ببو داسې امداد کیږي په قرض ولا سودا ورکی او هغه ببو ځان لخرسي هلکه اعتماد په دې وخت کې کول انتهایی مشکل دي خو دوی هغه تداغوی د وینا مطابق چې زه ول داز لول ما د 14000 روپو سودا ورکړی دا او ببو به دا سودا خرسي
مدارسینو کو بمیاش کې خرڅ کړه په دوه کې خرڅ کړه نو نقد پیسې چې کې 14000 روپۍ دی هغه به مال راوړي او ګټه به ځان سره کړي دارې کفالت چیرمن ځان سره راوستو نو ته مې صرف دومره بو کو چې دغه زنانه لا مونږ د سودا په نقدو باندې ګنور اس کول نه غواړو صرف دغه پیغام تاسو سره شریکو چې عباس پلازا کې اصغر دکاندار دی د د ببو 14000 روپۍ د اصغر بایجان په کارز دی نو دغه روپۍ مونږ ختم کو او دغه سامان دغه ببو له خپل باندې کو صرف دغه دومره ایمان کې تاسو پیسې راولېږي چې دغه ببو له مونږ د سامان نقد کو نه خیرات نه زکات نه صدقات هغه په دې معنی غواړي صرف مونږ تاسو نه مطالبه کو چې دغه ببو نور موټیویټ شي دغه شانتي نور چې هم څوک سوالګري دي چې هغه دغه شانتي د روزګار اپورچونټیز مې لوشي څومره هم دغه په حق کې ډونیشن شو ان شاء الله بل ویډیو مونږ په دې دکان کې جوړو هغه له 14000 روپو سودا اخلو دلته کې نقد ببو په سکرین کې ناراضي او هغه دغه چې کوم دغه ببو ته حواله کیږي ان شاء الله دغه صدقه جاریه به تاسو ته دغه ببو سره خپل دونه روپۍ نشته چې دا سودا په خپل پیسو باندې ولی زګه کہانی ما تاسو ته بیان کړی و چې نه خاون شته یو زوی او هغه شرابي او لیونی او هغه چرته تل ورک شوی دی د هغه زام زوی شپږ واړه واړه پنځه نوسی دی او دوه نوسی دی تقریبا و واړه ټول په کور کې برابرېږي نو د هغه د کفالت لپاره د هغه د خېټې لپاره دا دغه کاروبار ځان لچلی په قرض باندې نو تاسو کو چرې په ډایرکټ طریقه باندې ځان لدا اصغر بایجان دکان ترازینو په سواړې کې باباس پلازا کې دی راشه د اغه زنانه په کاته کې 14000 روپۍ دي تاسو ځان له دغه روپۍ کو زر جمع کوي کو دوه جمع کوي او کونه تاسو په ان ډایرکټ طریقه باندې مونږ سره شریک کوي په مونږ اعتماد لري نو ان شاء الله دا مو ویډیو به زمونږ د اصغر بایجان په دکان کې کیږي چې دغه ببوله به دغه قرض مونږ ختمو او نوې سودا به ورلالو ببوله به ان شاء الله ورکو نو الله دیو کې چې زمونږ په دې پیغام کې برکتی او تاسو د خپل ځان سره شریک کړئ د خپل مرګرو سره شریک کړئ تر لره لري کم چې صاحب استقامت دي چې هغه په دې سلسله کې د دې ببو خدمت وکړي ډیره مهرباني خوشاله اوسه